دا یو ورور سوال کړی دی چې زما ښځه د رمضان په دې آخري ورځو کې وفات شوې ده او په هغې باندې د رمضان 7 روژې پاتې شوي دي چې هغې د بیمارۍ د لاسه پرېښودې وي او ما باندې مې یو څو ورځې پاتې دي 2-3 ورځې روژې د عذر د لاسه نو اوس زه د هغې د طرف نه چې د کومې روژې دا مخکې ونیسم که نه د خپلې مخکې ونیسم الجواب که چېرته داسې وي لکه څنګه چې دا رور وایي څنګه چې دی وایي زما ښځه په آخري ورځو کې مړه شو په هغې روژې پاتې شو دا روژې د هغې په یعنې که دی د هغې د طرف نه نیسي نو دی نیوی شي من مات وعلیه صیام صام عنه ولیه څوک چې مړ شي او په هغه روژې پاتې شي نو د هغه ولي دا روژې به نیسي او د زنانه په اولیاو کې یو دا خاوند دی خو طریقه دا ده چې اول به خپلې روژې نیسي ځکه چې دغه حق چې کوم په ده باندې دی د هغې نه زیات واجب دی هغه معذوره وه پرېښودی نو اول به دا رور خپلې روژې پوره کوي د هغې نه بعد به بیا د دغه خپلې ښځې هغه روژې چې کومې پاتې شوي دي په هغې باندې هغه نیوی شي والله اعلم